الحمد لأهله والصلاة على أهلها، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زما د سفیاسنگ علاقې او د خوشه علاقو مشرانو او زما ورونو د روژې متعلق ټولو ملګرو سره، خصوصا د سفیاسنگ علاقې چې کوم مشران دي، ناظمان دي، جرګې مار او مشران، زموږ سپین ګیري معزز افراد دي، دې ټول سره یو دوه خبرې کول غواړم. تقریبا ورځ دوه مخکې روژې متعلق، چونکی تیر کال مو اعلان کړو، بیا بعضو ملګرو دا خبره کوله چې یاره افرا تفری ده، انتشار دی، دې وجنا د اتفاق د راوستلو دپاره د شیرت په رڼا کې مونږ الحمدلله د علاقې د سفیاسنگ نواله تر سخی پوله پورې او شهه پورې قرب و جوار کې نږدې چې څومره علما دي ټولو ته مونږ دعوتنامه ولېږله، او تقریبا د علاقې مشران نظاما او مشران ته هغې ته مونږ دعوتنامه لېږلې ده. ډېر تعداد انشاءالله تاسو سره بس په سکرین باندې د هغه علماو د عوام ملګرو نومونه شیر کړو چا ته مونږ دعوتنامه لېږلې وه، خو ډېر کم ملګري په هغې کې راغل. بهرحال د کوم علماو چې دا موقف و چې مونږ له خپل وطن سره یا قاسم علي خان مسجد سره روژه نیول یا اختر کول په کار دي، د هغې نه ما دا سوال اخیره کې وکړو، مجلس په دې باندې ختم شو، ریکارډ ټول موجود دي چې که شرطه کې د افغانستان کې د میاشت لیدلو په صورت کې شریعت کې په مونږ باندې هغې سره روژه نیول نفس جایز وي یا مستحب وي، نو بیا مونږ مستحب کار خیر د عوامو دپاره د اتفاق دپاره پرېږدو، مونږ بیا نه کوو، او که نه د هغې سره روژه نیول په مونږ باندې لازم دي د شریعت په رڼا کې، ځکه انشاءالله دلایل به په خپل ځای باندې ما پیش کړي هم دي، هغه به زه پیش هم کوم چې د دوو ښارونو په منځ کې نو د 500 او بعض علما زر میله لیکلي دي، د دې نه کومه فاصله نو د یو ښار د میاشتې لیدلو سره په بل ښار باندې د هغه میاشت د وجې نه روژه او اختر کول لازم دي. نو ما دې ته وویل که په ما لازمیږي نه، په تاسو لازمیږي نه، زه اتفاق دپاره نو بالکل اتفاق هم زه اعلان نه کوم، او که نه په مونږ باندې لازمیږي نو تاسو ما ته یو لار وښایي. دا سوال ما دې ته کېښو، مجلس په دې ختم شو، زه به انشاءالله د دې علما کرامو د جواب په انتظار یم. نن خبر شوم چې د سفیاسنگ د علماو په نوم باندې یو غونډه وشوه او څونه ملګري چې هغې کې شرکت کړو، خو افسوس زه د ټولو علماو نه او ټولو ملګرو نه ګیلم کوم، او یو شکوه ده، هغه تاسو ته د انصاف دپاره فیصلې دپاره زه په تاسو پرېږدم. زما د سفیاسنگ څومره شي مشران دي او پوی ملګري دي، زه هغې نه دا فیصله په تاسو پرېږدم چې ما ټولو علماو ته دعوتنامه ولېږله، نو په هغې کې مونږ ته صرف 56 علما راغل، او ما ته زما ملګرو ته نن دعوت ولې میلو نه شو، نو تاسو نه زه دا په تاسو دا فیصله پرېږدم. او د دې علماو نه دا زه سوال کوم چې آیا زه د سفیاسنگ یم؟ نو زه د سفیاسنگ علاقې نیم، ځکه ما ته دعوت میلو نه شو. یو یا زه عالم نیم، که بل فرض عالم نیم خیر، طالب خو یم، که طالب نیم خلق را ته خیر دی، علما او کې مشمار عالم را ته وي، نو کم از کم اخیر څه وجه وه چې ما ته مو دعوت ونه کړ؟ زما په خیال خو صرف دا وجه وه چې ما سره دلیل دی او دې ملګرو سره دلیل نشته، نو دا پیسه او دا ګیله زه تاسو ته کوم، او د دې علماو نه چې سبا بیا تاسو نه وي تاسو زه ګواه کوم. ما د اتفاق دپاره ټولو علماو ته درخواست وکړو، ټولو ته مې دعوتنامه ولېږله، ما له رانغل، او دوی ما ته دعوتنامه را نه لېږله، زما ملګرو ته را نه لېږله. پته لګي اوس به تاسو فیصله کوئ چې اتفاق څوک نه غواړي، انتشار څوک جوړول غواړي، او تاسو نه تاسو هم زه وایم دا یو درخواست ده نه کوم، زه د شریعت د دلیل پابند یم او شریعت په دلیل باندې روان یم. که تاسو زموږ مشران یې، زما د سر تاجونه یې، که تاسو غواړئ چې په دې لګه کې اتفاق اتحاد راشي، د سپیرسنگ کوم علماو چې نن غونډه کړې او ماته دعوت نه را کړې، مطلب دا دی چې دا زمونږ په رایه نه مخالف علما دي، او موږ د دې د رایې قدر کوو، نو دا ما سره کینوئ، بر سر عام مجلس لګو، د امن، د محبت او پرورولۍ سره زه به هم کتابونه راوړم،
دوی دم کتابونه وروړي په دا جنازګا کې وای په یو مدرسه کې وای یو مسجد کې وای یو جره کې وای د ټول اوس د سپیرسنګ په مخ کې به ان شاء الله العزيز مونږه علمی بحث وکړو چې خلکو ته پته ولګي چې په حق مسله باندې څوک روان دي که زه په کتابي او په دین کې په غلطه مسله روانم زما یو عالم پریده که یو امی مرګریم زما اصلاح کوي زه به توبه وباسم زه به دا کار پریږدم او که نه ما سره دلیل دی بل چا سره دلیل نشته یا کمزوری دی نو بیا مونږ سره اتفاق پکار دی الله ربالعزت دې مونږ تاسو ټولو ته په حق باندې د تګ او د استقامت توفیق نصیب کړي الله دې مونږ ټول په صراط مستقیم روان کړي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.